السلام علیکم د شمشاد ټلویزیون درنو لیدونکو خدای تعالی دې وکړي چې ښه اوسئ او د ژوند ښې شپې ورځې ولرئ. یو ځل بیا د سپوږمۍ خپرونه ده او په خپرونه کې زه مریم محمدي زما همکار حشمت الله نورزی او همداراز ټول کاري ټیم ستاسو په درنو چوپړ کې یو هیله ده چې خپرونه راسره تر وروستیو شیبو وګورئ او زموږ ملتیا وکړئ. د تل په څیر نن هم په خپرونه کې میلمه لرو، خو مخکې له دې چې تاسو سره د میلمه پېژندګلوي وکړم او تاسو یې وپېژنئ د هغوی سره خبرې اترې وکړو، نو حشمت سره به هم ستړي مشي وکړم. که څه هم موږ ستړي مشي کړې ده او حشمت به هم تاسو سره روغبړ وکړي وروسته له هغې به په خیر خبرې کوو. حشمت ستړی مشي، تشکر، زنده باشید. من به نوبه خود سلام های خود تقدیم میدارم، خدا کنه که جور و صحتمند باشید. مریم سنگه شکر دالله را هم نیز خیم تخیی والا شکر دم منه خیر بسید کراری و بخیر اغلی و قرار کراری و چه خبری دی؟ والا خیر و خیرت تپی آرام آرامی مخیل ده چه پرون شروع سی سده وکرل پس بختوی لگ دا ساس می جوڑه کل آج دا پارا دا جوڑ سو اوبا می واچول اوس نو نوبت دادا چه لگ ترکاری پیکی واچو گازار شلغم کچالو او په اخر ځل کې هاش خنن خبرې چې هاش پخوم. زه خو خبره شوم چې راغلم دلته مې پوښتنه درنه وکړه، خو زه اوس دې ته سوچ وړی یم چې څنګه له میلمه څخه دې پوښتنه کړې ده چې هاش پخوي او که نه په خپل زړه یې تیاروي. والا داسې یو خبر و، پرون مې چې وکتل چې پروډوسر هم مریض، دایرکتر هم مریض، دا کمرمینان هم څو کسان مریض و، او پروډوسر راته وویل چې میلمه سره مې خبره وکړه، میلمه هم لږ مریض و، او راځه چې د نرخو هاش پخ کړو. دا کله چې مریضي او دا شیان راځي، دا سورکر شیان یا همدار از دا هغه پاره چې غواړي ډېره لري، هوا پرې سړه او یخه شوي ګرمه شوي، دا وایي زما بیچاره چې بېرته په مغه سړه هوا کې بېرته ناروغه شوې یم. هو والا دغه رقم حساب ده، نو باید هغه وخت کې لږ آش آماده کړو، سوپ آماده کړو، داسې خواړه آماده کړو چې ګټور وو تمام سی وجود لپاره. خیر څه چې دومره سوچ دې کړی دی ناروغانو ته، الله دې اجر درکړي. هو مننه، خیر اوسې. نیک فکر دې کړی، ځکه چې د ناروغ پوښتنه کول د هغه لپاره یو څه تیارول یا د هغه کور ته ورتګ چې دی ډېر ثواب لري. ښه، هو رښتیا. نو حشمت وخو دې ویلې چې هاش تیاروي او ترکاري هم ورسره شته ده، نو په خیر تیار کړي. هو مننه. خو خبره دا ده چې له میلمه څخه خبر یو کنه چې څوک دی. هو میلمه څخه خبر یم. ته وایې؟ ها؟ نه زه خو چاته نه وایم چې څوک ده. ها، هو دا ولې؟ دا خو زما داسې یو خبره ده چې میلمه نه ووایم بیا پرونه خرابېږي. څه ده؟ له میلمه ډارېږي چې وایي پېژني دلته څنګه کوي. نه نه، میلمه نه خو نه ډارېږي، خو میلمه خو اوس راسره جنګ نه کوي، پروډوسر نه ډارېږي، بیا هلته شکایت کوي چې میلمه باید موږ معرفي کړو او مریم معرفي کړي او حشمت چیغې وایي چې میلمه دا څوک ده. وخت قانون خرابېږي، قانون مه خرابوه. صحیح ده حشمت، لیدونکي په تمه دي میلمه به وروپېژنو. بېخي صحیح ده. درنو لیدونکو تاسو هم په تمه پاتې نه شئ، نن سره په خپرونه کې میلمه شته ده، زه تاسو در پېژنم ځکه په تمه پاتې شوئ. داسې یو څوک راسره میلمه دی چې هېواد ته یې په ډېرو برخو کې خدمت او هڅې کړي دي، نو دا چې څه یې کړي دي دا به د خپرونې په لار کې ورسره غږېږو. داسې یو څوک راسره میلمه دی چې دوی د تېر حکومت د پوهنې وزارت سرپرست او مین و، او تر څنګ د لغمان او فراه ولایت پخوانی والي او اوس د اقتصاد د خپرندوی ټولنې مشر دی، ښاغلی قاري محمد اسف ننګ راسره په خپرونه کې دی. بلنه ورکوو چې راشي. ننګ صاحب بیا هم ستړي مشي، زموږ خپرونې ته په خیر راغلی. او سلامت، سلام وړاندې کوم تاسو ته، ډېرو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته. خوشحاله اوسېږي، ډېره زیاته مننه حشمت مهرباني. سلام علیکم. حشمت خان څنګه یاست؟ مخه ده کراري خیر است، سلامت تل مننه، خیر اوسې. چای تیار لرو، جوس او جوش اوبه؟ بل دا جوش اوبه به واخلم. ما ته دې پرون ویلي وو چې ما ته دا جوش اوبه تیاره کېده، نور څه نه غواړم. اوس دغه موسم نو داسې یخ ده چې اورښتیا هم دا یخ خو بیخي نس خوړلی. خو لږ احتیاط به کوو. صحیح، دا جوش اوبه به درته راوړم، چای هم تیار ستا. نو سلامت، زه به در جګ سم کنه. نه نه، خپله را. خیر اوسې حشمت، په خیر راشي. ننګ صاحب راځي پیل کې ما سره ذهن کې پوښتنه ده، زه به لومړی دا خپله پوښتنه وکړم چې ننګ صاحب څنګه داسې یو دروند تخلص په ځان ایښی دی؟ ډېر ښکلی تخلص دی او ډېر لوی مفهوم لري. خپله مو ټاکلی که نه د ملګرو نظر در سره؟ تخلص خو چې یو فکر غواړي طبعاً. ما اوله کې تخلص په وړکتوب کې اسلامیار و، هغه وختو کې هجرت محیط و، نو د هجرت وختو د شوروي یرغل و، نو بیا هلته دا تخلصونه د اسلام او دین او دغه مسلو سره ډېر تړل کېدلو، نو موږ هم د همغه ماحول په رڼا کې د اسلامیار تخلص
ها یو بل مثلا مو چې التزه حزب اسلامي کې د حکمتیار صاحب د ګوند وړو کې غړی وم نو دا یار تخلص اسلامي ار دا ډیره مو دا ولو بیا بل اخره څو کال به و هم داسي بیا می په خپل طبیعت یعنی ما داسي یو تصور کړی د ځان ته چې انسان باید سره قموي مهمان نواز وي مدد رسان وي ښه سړی وي په اصطلاح کومک کوونکی وي نو بیا مې په دې ټولو کې دا د ننګ تخلص خوښ کړو نو ننګ مجموعه د څه هم ده د کرم هم ده چې ته کرم او سخاوت کوې او میلمه پالنه او یو مقدار رزمي هم ده ګوره که تاسو پام کړی د ننګ او جنګ او پښتو ژبه کې بیا نو ډېر داسې درون ویل کېږي که نه او ننګ یعنې ښه شی ده زما په نظر تخلص باید ښه وي سنت هم ده که نه بل خبر ده ننګ صاحب نوم چې دی که نه ډېری وخت چې ټاکل کېږي په انسان باندې ډېر زیات اغېز لري ډېری وخت داسې کسان لرو چې ځینې نومونه لري که نه په ټولنه کې زموږ ډېری پښتنې کورنۍ داسې نومونه ږدي خپل اولاد ته چې اوس خبر په تخلص ده خو خیر تخلص هم د نومو یوه برخه ده چې نوم غځوي داسې نومونه کېږي دي ورته چې هغه ماشوم هم په تنګ وي کور کې کلي کې هم له خلکو تنګ وي اخر نو داسې شي چې بېخي روحیه ضعیفه شي بېخي د مخپل نوم خویو خواص واخلي ستاسو په هم نوم هم یعنې ډېر اغېزه لري په انسان بېخي دا خو یو سنت ده د دین په دین کې په دې ډېر تاکید سوی ده چې تاسې په اولاد باندې هغه کجلکۍ دي کالکان دي تاسې ښه نومونه پرې کیږدئ او داسې نومونه کیږدئ چې د ده په شخصیت جوړونه کې کومک وکړي راځي ننګ صاحب ما خپله پوښتنه وکړه اوس به د دې لپاره چې لیدونکي لا تاسې ښه وپېژني کیدای شي ډېری مو وپېژني او ووایي چې ننګ صاحب څوک دی او په کوم ځای کې زېږېدلی څومره زده کړې کړي دي بخیر صاحب مهرباني نوم یې محمد آصف ننګ ده او موږ د پکتیکا یو د مرکز خرانی د ملکانو د کلی یو په لویه کې د کټواز حوزې یو دغه کټواز لویه حوزه ده په اصطلاح نو بیا زموږ هلته زمینداری ده او د مور لخوا موږ هلته ځنګلونه لرو د غره او د نختر او د چارتراش دغه کاروبار کوو هلته او د پکتیکا مرکز خرانه چې ده دا هم لوی جایدادونه دي موږ د کورنۍ دي مثلا ولایت چې په کوم ځای جوړ شوی ده دا زموږ د نیکونو ځمکې دي او دې ته ورته بیا موږ نور بیدیایي ځمکې هم لرو او د کلي ځمکې هم لرو جومات لرو هر څه حجرې لرو ښایسته ژوند و موږ ترې بیا راغلي یو کابل ته بیا زه چاردې زمین کې دا چاردې کې کابل ویصل آباد په دې سیمه کې لوی شوی یم درس مې همدغه ساحاتو کې ویلی ده نو د تقریبا عمر خان مکتب ته بیا حبیبي لیسې ته دا فارغ دی حبیبي لیسې یم نو ژوند ډېر په کابل کې بیا مهاجر شوی بیا مې نور درسونه بیرون ویلي دي ډېر ښه د مهاجرت کیسې به راخلو ننګ صاحب خو راځي ول دا ووایي چې د کلي ژوند مو تېر کړی ولاړ لږ کم وته مې تېر کړی او ناس خو ډېر ځم اوس هم ځمه موږ څو ولایتو سره داسې دایمي پیوند لرو مثلا دوستیانې لرو تګ راتګ مو خوست ته ډېر ده پکتیا ته ډېر ده لوګر کې زما ماماګان اوسېږي دي موږ د پلار په اصطلاح میرمنې چې ده یوه د لوګر وه شهیده سوه د کابل په جګړو کې نو هغه هم ډېر دینداره کورنۍ دي دلته کابل کې هم دي لوګر کې هم دي بدخاوي شانه کې او نور بیا موږ د پکتیکا کې بیا دوه طرف ته یو د مور لخوا موږ خروټ یو نو د خروټو کلي مارزک ورته وایي هغه سیمې هم ډېرې ښې سیمې دي ډېر ښایسته سیمې دي ښه خلک هم دي او بیا پلړنۍ خو مې درته ویل چې موږ د منځي یو علي خیل یو سلیمان خیل یو په دې سیمه کې پاته شوي یو نو هلته هم بیا کلاګانې دي ډېر ښایسته کلاوې هم هلته په مورنۍ ځای کې کلاوې لرو هم دلته یې لرو نور بیا غزني بلې او غزني کې موږ څه لرو په اسلام ماماګان هم اوسېدلي دي خوجمري ولسوالۍ کې نو بیا په غزني کې متعدده دوستیانې لرو مثلا جاغوري طرف ته زموږ دوستیانې غځېدلي دي په اندړو کې دوستیانې لرو اندړ هم موږ خپل وطنوال بولو سکنې هم دي یعنې موږ لکه یو کور داسې یو نو داسې اوس اند قندار کې دوستیانې لرو په خوست کې لرو پکتیا کې لرو دا کورنۍ چې لاندې زموږ وریرې وریرونه دا غځېدلي دي بیا له هر ځای سره موږ دوستي ډېرې پراخې کړې ډېر ولایتونه موږ خپل کړو یعنې کلو ته تګ راتګ کوو خو بیخي اطرافي یو موږ که درته ووایو ډېر اطرافي یو لږ د ښار یو صحیح دی ننګ صاحب نورې کیسې به هم کوو خیر د کلي د ښار د ژوند تاکله راځئ وپوښتو چې ډېرې دندې مو ترسره کړې دي کېدای شي ډېر وخت هم ونیسي چې تاسې موږ ته ووایي راځئ لنډ لنډ راته ووایي چې ننګ صاحب په کومه برخه کې دندې ترسره کړې لومړنۍ دنده یې څه وه دندې مې تقریبا 12-13 کاله په خصوصي سکتور کې کړې دي په دې خصوصي سکتور کې
علمی نهادونو کی خبری نهادونو کی مثلا در ایتالورو مجلو مدیر پات سوی پرادوگانو کی میکار کرده تلویزیون کی میکار کرده عربی تلویزیونو کی میکار کرده دا خصوصی زنی فرهنگی نهادونو کی میکار کرده دمیرمنو پنهادونو کی میکار کرده مثلا او پخو خصوصی کارو کی یا په نړیوالو مؤسساتو کې مم کار کړی ده مثلا یو ای سی آی ډی د امریکا د مرستندوی نړیوالو مرستو ادارې کې مم کار کړی ده په زراعتي پروژو کې د ری بیلډینګ اګریکلچر مارکیټس پروګرام بیا رام په هغه کې د ارتباطاتو مسولیت او د سیمه ایز څیړنو په برخه کې مم کار کړی ده نور پانتونو کې مم کار کړی خصوصي د اوروج پانتون ریاست مم کړی ده د میرمنو پانتون ده کاروان پانتون کې علمی معاونم هم د تحقیقاتو د علمی تحقیقاتو رئیس هم کار میکړی ده مورا پانتون دا اوس پکې کار هم کوم د طبي کمپلکس د ښځو پانتون ده تاسو پوهیږئ د علمي او مسلکي تحقیقاتو د څنګه مشر یم دغه شپږ میاشتې له دوی سره کار کوم نو بیا مې نور داسې خصوصي بنیاد لرم اقتصاد خپرندوی دا د اقتصادي څیړنو او خپرونو یو بنیاد ده چې تاسیس کړی یم د درې څلور کاله کېږي نو دې کې اوس بالفعل په دې کې هم بوخت یم نور خو په دغه فضا کې لږ محدودیتونه ډېر دي او هغه رسمي دندې خو ما تقریبا یعنی ولس کاله رسمي دندې وکړې دیارلس کاله دا شو ولس کاله رسمي دندې شوې نو ننګ صاحب څو کلن وي زه دو پنځوس کاله یم تقریبا یو پنځوس دو پنځوس ښه نو نه پوهېږم اوس ما د تېرانې کتل ننګ صاحب ته ماشینې حساب کولی څنګه کیسه څنګه تېرانې کتل نه خبره دا ده چې دوه پنځوس اوس یو څوک څه ورته دوه پنځوس ږیره سپین یي او حالت یې خراب وي او دا به پوه شو چې ننګ صاحب څه شی خوري چمراز خو لري بامیا خورو دغه شیان چې دا تې پخوي دا ډېر خوري سبزیجات نه ننګ صاحب راز په څه کې دی چې ځوان پاتې شوي یي ولا چې زه نه کې او بل دا چې انسان چې ډېر مهربانه وي د نورو خیر خواهی وي چې انسان نه زړېږي نو څنګه راز په څه کې دی ستاسې زما په نظر انسان که ځان ته غم ورنه کی د دنیا غمونه خو خلاصون نسته ترې اما هنر دا ده چې ته کوشش وکړې چې د دې غمجن محیط کې چې ته اوسېږې ته پکې ټول غم غم نسې په اصطلاح غم درونه نسې سړی نو د دې دپاره یو سروایول په کار ده سړی باید ژوندی پاته سي خاط پاته سي او الله تعالی ویلي دي چې الله تعالی هر سهار هغه څیرې خوښېږي چې هغه بشا شوي اغه خندروی وي او خوشتي پوي د الله تعالی و هر سهار چې ملایکه لګي دوی داسې دنیا ته ګوري د انسانانو ته ګوري چې ګوري یو څوک بد دماغه ده بد مزاج ده تند ده غوسناک ده بد خوی ده ځان خو سره پزا بنور اغه نه خوښيږي او د دې قوارو ته یعنی الله تعالی هر سهار د رحمت ملایکه را لګي هر سهار نو شروع باید په عبادت اوسي زما په نظر عبادتونه نور ورکوي خزه ځان بنوي منتاز په خپل عبادت قضا کوم نه فرایز نه نورم بساله دي کومه کوکی اما دا تاثیر کوي خوشتبي تاثیر کوي بل یو پریکټس ته احمد خان چې د نن نه وکي چې تد سره کم په اصطلاح دي موهید کې چې غمجن ده ته ځان شاد وساتي او دا په دې خاطر چې الله تعالی وايي خایسته مخونه او هغه مخونه چې پکې خوشتبي وي هغه خوښیږي نو چې د الله خوښیږي بیا باید لږ سړی تکلیف په ځان راولي که نه کېږم یعنې ځان کوو کې نو تاثیر به لري زما په نظر دا هم تاثیر لري خوراک او دا مسایل پوشاک او دا مسایل هم تاثیر لري زما په نظر داسې ځینې عوامل به وي دوا خو نسته که نه د ځواني دوا به مې خامخا خوړلې وه نو د ځواني دوا کوی رښتیا هم ډېرو کسانو به اخیستې وه نو کېدای شي ننګ صاحب ډېر کسانو خبرونه لیدلې وي وروسته له دې به نو یو ښه پیغام ورته ورغی چې خوشطبي کوئ په کور کې قرقر مه ګرځېږئ او هر ساعت راپاڅېږئ په خندا راپاڅېږئ سره له دې چې خپله خوشحاله سئ نورو ته هم خوښي ورکوئ زه نه پوهېږم موږ پران څه وایو چې دمه لرو که پوښتنه وکړه د ننګ صاحب څخه د ملرو درنو لیدونکو خبرې اترې ډېرې دي غږیږو به خو تاسو زموږ ملتیا وکړئ له دمې وروسته بېرته راګرځېږو خپرونه مو دوام لري
خوره غلاس درنو لیدونکو د سپوږمۍ خبرن دوام ګوري مننه کوله هغه لیدونکو څخه چې تر دې دمه موږ سره ملتیا کړی تازه سلامونه مه هغه لیدونکو ته وایو چې اوس مهال زموږ له خبرونه سره زده شوې دي او تکل د دې لري چې خبرونه را سره ترسته شي وګوري ننګ صاحب را سره نن مو وزیر صاحب دانیس کې وری دوکا نن سبا باید کار وکړي ستړی مشه ستړی مشه ستړی مشه خیر اغلی وزیر صاحب تام خیر دای دلرا د سرکای صاحب څنګه دا نن وزینو بس سلام کلام نه یم خپل کار بغان کی ولې سره کار دی کار سره وی کنه دس نه وای چې دلته بخبرونه کې میلمه اول سړی او سلام وای چې راشي لکه خوشته کار ته ډیر اندک نه نن باید نن باید دما عریضه راوړی دغه نن باید ماته شهادت نامه راکی ها ات ولسم نو څنګه شهادت نامه درکړي نو بس څه وای نو تاسو هم ګور درس ولې ماتمان ما درس نه دا ویلای نو څنګه اخلي نو بس اخله مینن نو ولې ستا او نه پیګدام نه زدا کوون کې هغه به یو رقم چې هغه بدول اسکل زحمت کوي زیار کوي ته به مو شرم نه اخلي ګور ایوا خبر تک مریم زمون کلی کې دغه الکانو مکتب نه دا ویلای خوشالت نه ما یې خسته نه نو څنګه امکان لري چې خدای امکان لري کني لري وس به زما اخله منو دایما خسته زین به اخره دا خو امکان لري چې نه زدا کړی کړی نه شي کړی زحمت وسته یې راضی پتا یې رب نشات نه اخلي خیر وګور بس ته به غرض نه لري زنم شرط ما اخره مدرسې ننګ صاحب څه وایي؟ وزیر صاحب دا کاغذ مې راوړی عریضه مې نه ده لیکلې خو بس باید عریضه کې حساب کړه عریضه به د ده راجع کړو د پوهنې وزارت ته ځکه اوس خو نوي مقامات دي نوي خلک دي نو چې ته دغسې ورته ووایې که جزایي یې کړې خو بېله خبره ده نو په پیغې کې کار نه لرو موږ وخت کې خو به کاغذ چلېدو خو اوس نه چلېږي خو داسې یوه خبره ده که نه پخوا چې هغه شتنامې اخیستې د خلکو هغه مکتب نه وویلی نه درس ویلی خو مه ګرځې که اوس د راتلونکي غم کوه ننګ صاحب درته وویل یادرې څوګونه وهي خو ننګ صاحب ته ما ملاتړ وکړي یا ته ملاتړ وکړه یا اشمات اشمات خو اسپازي کوي نه زه خو دې په دې ملاتړ نه کوم چې تا نه زحمت کړلی نه دې زیار ګاللی راځي شتنامه اخلي څه خبره ده ولې خو خیر ده لږ مالک خلک دولس کاله درس وایي استاد وهل تیر کړي خبرې تیرې کړي زحمت تیر کړي درس وایي شپې بې خوبۍ تیرې کړي ګوره هغه نورو کسانو چې دغه نور په تېر وخت کې مکتب مې ویلی درس مې ویلی او خط نشي لیکلی زه خو دغونه لږ ښیم دولسم نه پوهېږي زه خط لیکلی شم ویلی شي هو ویلی شم خو په انګلیسي نه ګوره دغونه زه لږ ښیم خو زه شهادتنامه اخلم یاره دا خو به امکان نه لري ته شهادتنامه واخلې ګوره زه په شهادتنامه باندې نه اوس که شهادتنامه مې خو دنیا په څه چلیږي په اصلي هنر چلیږي مثال که ته دولسم شهادتنامه ولري که وینه لري که د حرفوي زده کړو ولري که وینه لري که د اسلامي ولري که وینه لري خو چې یو ځای ته کار ته ځي خامخا درته وایي چې اصلي ته دې څه وکړې وزیر صاحب هنر خو مې زده ده که نه څه هنر دې زده دی ګوره ښه اشپازم یم ښه پرزینټ هم کولی شم ښه هر کار نه ګوره انجینر هم یم په دې کارو کې مدیریت کولی شم د خلکو سره ښه په اصولو خبرې کولی شم نو شهادتنامه ولې باید درنه کړي کور دې ودان الله تعالی دې هنرونه زیات کړي خو خبره داسې ده شهادتنامه درک نه لري نه درکول کېږي خو بس نه کېږي نه کېږي نه کېږي خو دا چې وخته راغلی وي ګوره خو دې واسطه واسطه هم راولو که واسطه واسطه هم راولو یا چرګ مرګ راولو څه نه نه کېږي نه په سم چې راولي نه کېږي په سم چې راولي زه په څه واسطه نه لرم د چرګ مرګ واسطه لرم خو مګم رای وړم بیا به وګوره شي نه چرګ راوړل چې ما وشمتې پخه کړو نور به ته ترې خلاص شي په مفته کې نور نه کېږي که نه مریم په مفته کې چېرته څه کار کېږي کورنۍ چرګ راوړي ننګ صاحب تاسې هم نه جوړه ده هو موږ به چرګ وخورو نو بیا به یې شهادتنامې پیسې کې درته کار جوړوو ښه صحیح ده واده غوندې واده غوندې بیا هم چورت وایم کېدای شي موږ به درته جوړه کړو خیر ده نه اوس د بازاري چرګ راوړم که دغه وطني وطني راوړم دا ښه و ده د چا له کوره راغلا نه کې حرام راوړي ترخه شروعات لري زه پیسې ونه لرم مجبور یم دا کار وکړم نه غلا کړی شر نه وړي نه بس کوشش کوم صحیح خسته دی چرگی شروع با تری جوڑو او خسته خب بس باری زیاد تکیدم نو بس نو تی خسته دی جان تور کلا ننګ صاحب تاسو مخکې یادونه وکړله یا یادونه مو نه کړه خو موږ دونه خبرې چې د معرف په برخه کې مو هم څو میاشتې کار کړی دی په دغه لنډه موده کې مو هغه وخت کې څه ولیدل څه نیمګړتیاوې تاسو ته محسوسه شوې او څه مو غوښتل چې ترسره یې کړئ تر څو د معرف په برخه کې هغه نیمګړتیاوې له منځه لاړې شي د معرف ساحه ډیره د زیاتو بحثونو د زیاتو خبرو ځای ده معرف مثلا په اته کاله ما پکې کار وکړو تقریبا تر دې نه لږ ډیر زما په نظر ډیر بهترینه کارونه سوي دي اوس کمنګ کړی دي که په اصطلاح شوي دي خو بالاخره معرف کې یو لس نیم میلیونه انسانان راټولېدلو د یو مملکت تاسو فکر وکړئ چې یو لس نیم دو لس میلیونه خلک دا د معرف په ډګر کې د رڼا د تعلیم په ډګر کې تر دې ډیر لوی ښه خبر او لوی پرمختګ بل نسته
چې په دې کې شپږ میلیونه جلکۍ هم وي. متاسفانه چې اوس دا مسیر ټکنی سوی ده. اته زره ساختمانونه د مکتبو جوړ سوي دي، په حدود د زر اداري تعمیرونه جوړ سوي دي، کتابخانې جوړې سوي دي، لابراتوارونه جوړ سوي دي. څه کم درې میلیونه د دولسم صنف فارغ مونږ ورکړی ده، یعنی دیرس لکه هلکان او جلکۍ دا فارغې سوي دي. نږدې یو میلیون زمونږ فارغین په پوهنتونونو کې دوی جلب سوي دي یا فارغ سوي دي تقریبا. دا یې بهترینه دوره. د نصاب په حصه کې که تاسې وګورئ په پښتو او دري او په نهو په اصطلاح سیمه ییزه ژبو، ازبکي، ترکمني، مثلا نورستاني، پشهیي، مونږ ایماقي، دا ټولو ژبو کې مونږ کتابونه چاپ کړي. نو د نصاب مکمله مجموعه په افغانستان کې دا تطبیق سوي ده او ډېر بهترینه نصاب. دا دوهم د پرمختګ ساحه ده. هغه دریمه په اصطلاح یو خو مې تعداد وښو، بل مې ساختمانونه وښو، بل مې نصاب وښو، بل د تربیې معلم او د تخنیکي مسلکي زده کړو او د اسلامي زده کړو، د دې هم ډېر لوی ساحه وه. پنځمه څلورمه ساحه دا د سواد آموزۍ د لیک لوست، په دې کې تقریبا تر درې میلیون ډېر خلک تر پوشش لاندې نیول سوي دي، یعنې دوی لیک لوست زده کړی ده په دې حد کې. نو دغه ټولو ته که وګورو ډېر بهترینه کارونه ترسره سوي دي. که څه هم په معرف کې دننه بیا نور فعالیتونه، صنفي فعالیتونه، تعلیمي فعالیتونه دا هم سته چې هغه هم متعدده ترسره سوي دي. مونږ تر دوه لکه ډېر معلم تربیه کړی ده، د تخنیکي مسلکي زده کړو د فارغینو تعداد تقریبا دوه لکو ته رسیږي، او په اسلامي تعلیماتو کې هم د دارالعلوم او د دینی مدرسو او د تحفیظ برخې مونږ فارغین لکاو ته رسیږي. نو زما په نظر دغه مجموعې ته که اوس وګورو دومره ډېر د خیر کار د داسې یو کمزورو خلکو، کمو خلکو په اصطلاح چې یو وړوکې مجموعه را یوځای سوې ده په یو اتفاق سره، او داسې کار یې کړی. معرف کې منفی پدیدې یا کمبوتات نواقص هم وو. مثلا ساختمانونو په برخه کې نیم په نیم مکاتب وو چې ولس زره مکتبونه دي، نیم په نیمو یې ساختمان نه درلود. دلیل یې دا و چې بودیجه نه وه، امکانات نه وه. او معرف خو بودیجه د دولت بودیجه به چې څومره به یې راکوله، قوت لایحمود په هغه باندې مونږ ګزاره کوله. د سواد په برنامې کې مشکلات وو، اداري مشکلات هم وو، سوء استفادې فساد مسلې به هم وې، او بل دا ده چې لابراتوارونه ډېر کم وو، ډېر زیات د کیفیت په مسله کې مشکلات ډېر وو. هغه عناصر چې کیفیت خرابوي هغه کمبوتات تر اخره پاتې سو او تر نن هم پاتې دي. لابراتوارونه، ښه معلم، مسلکي معلم، مسلکي صنفونه او په هماغه ستاندرد صنفونه چې اوس مثلا صنف کې شپېته هلکان یا اویا هلکان یو ساعتونه هم درسي ساعت هم پنځه دېرش دقیقې وي، نو دا کمبوت پاتې کېږي. یو برخه مسایل معرف په اتهامونو د تاریخ کې هم راغلی وو، سیاسي رقیبانو معرف وټکاو، بدنامې کو. دغه د افغانستان د شل کاله تر ټولو بهترینه پرمختګ معرف وو، بدنامه. مثلا خیالي مکتب په نوم باندې، د خیالي معلم په نوم باندې، د خیالي شاګرد په نوم باندې، در حالې چې هېڅ شی دا وجود نه درلود. دا پدیدې نه خیالي مکتب سته، نه خیالي معلم سته، نه خیالي شاګرد سته. اما دا کاذب روایت یا نراتیو دا په معرف باندې وچلید، د معرف د رهبرۍ د بندمولو لپاره. اما تر ننه چا ثابته نه کړه چې دا شایسته. بل دا ده چې د نصاب برخه کې باید ډېر اصلاح او سمون راشي. مونږ کار پرې ډېر شروع کړی وو. دا نصاب یو تکاملي پروژه ده، یعنی دا داسې نه ده چې دا په یو دم ته جوړه کړو هغه ایډیال وي او سل په سله فکس وي. دا متغیره پدیده ده، تغییر به پکې راځي، تغییر به پکې راځي، اصلاح به پکې راځي، بهبود به پکې راځي. لنډه به درته ویم، کمبوتات دا و چې کتابونه ډېر دي، مضامین اتلس شل مضمونه، او حجم د کتاب هم ډېر پنډ ده، چاغ ده. هم باید حجم د کتاب کم سي یو، بل دا تعداد یې کم سي دوه. دریم دا ده چې معرف تخصصي سي، له اول صنف تر دریمه تر څلورمه دا باید لیک لوست ته ورکړل سي. بیا له دې څلورمه تر نهمه دا باید تعلیمات عمومي سي، دا کم وي. هغه اول هم کم وي، دا دوه میم کم وي، دی وسط. بیا له نهم نه وروسته لسم، یولسم، دولسم، دیارلسم، څوارلسم، پنځه کاله
دا باید تخصصي سي ساينس برخه له هم نه جلا سي نو طبي د مزامین به کمیږي اجتماعات کڅو کلولي هغه به بیلوي نو طبي دي دغه به مزامین کمیږي چې ځکه ته خو تنه اجتماعات لولي په پانتون کې بیا ورسته رشته دي تین کړی ده کڅوک اسلامیات وای کڅوک تخنیکی مسلکی زکړی وای کڅوک ادبیات او د تورته آرت او دا هنرونو برخه وای نو دا بتول نه هم نه ورسته کمیږي نو به د شاګرد کیفیت په فراغت کې ډیر عالی وي دا کمبوتاتو لپاره کار کیدو چې دا زمنګ نوبت خلاص ننګ صاحب خبرو کوم یادونه وکړه چې د نجونو د زده کړو همدغه د مسیر ټکنیک کېدل دي یا ورته نور محدودیتونه د معرف په برخه کې دي د خوانځي او د پانتونو تړل دي څومره د معرف په برخه باندې منفي تاثیرات لري څومره به دغه برخه ټکنیک لري کله هم دوام وکړي اول خو ان شاء الله امید لرو چې دوام ونکړي دانه په وړ کې به زه ډیر امید لرم چې دا به خلاص ان شاء الله امدا تصمیم او دغه پریکړه د ډیری توانې دي دا نه په دینی لحاظ شخصا زه توجیه کوي نه سم او نه هم په د مملکت د مصالح لپاره یا د سټیټ منفعتونه یا د مصلحت د نظام دا هیڅ اجابه وینه حقوقي مسله ده انساني مسله ده الله تعالی فرض کړی ده یو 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 حکم سوی ده چې تعلیم بهتره ده د خزینه او د نارینه لپاره حتی په حدیثو کې راغلی دی چې دا تعلیم د خزینه و لپاره ډیر ضرور ده یعنی تاسو که خزینه ډیره مسلکی تعلیم یافته کی نو هغه د کورنۍ د پالنې د اولاد لپاره بیا ډیره ښه ده حدیث شریف دی وایي څوک چې یوه لور وروزي لکه لس نارینه بچی چې روزلی وي اجر به دومره ډیر وي معنی دا ده چې تاکید ده او قرآن کریم په مختلفو آیاتونو کې ډیر زیات آیاتونو کې دا تاکید سوی ده چې علم علم په حدیثو کې ډیر سوی ده په پخوانی ادیانو کې ډیر سوی ده ټولو پیغمبرانو په علم باندې تاکید کړی ده بیا د ژوند نظام او مصالح زندگی هغه په اصطلاح علم الاسباب کې دا ټول د دې ایجاب کوي چې ښځه هم باید تعلیم وکړي او هم باید کار وکړي او هم باید ونډه واخلي په ټولنه کې بخصوص هغه دریم چپتر چې په دې غریب هیواد کې په دې دربدره هیواد کې په دې محاصره بندیز وهلې منځوي هیواد کې په دې کې خو بیا باید موږ ډېر په خپله خود کفایي او په پایستادګي باندې باید ډېر کار وکړو نو زما په نظر باندې د جلکیو تعلیم بندول ظلم هم ده او دینی توجیه نه لري او باید خلاص هم سي او زه ان شاء الله امید لرم چې د اسلامي امارت رهبری به په دې کې خامخا د ولس څنګ نیسي ان شاء الله الله مهربانه دی موږ امید لرو د نورو دونکو د ملرو بیرته شراګرځو کیسې برخه هم شته ده تاسو زموږ ملتیا وکړئ خپرونه مو دوام لري د سپوږمۍ خبرونه ده او د کیسې برخه ده تاسو د کیسې په اړه معلومات لرئ ننګ صاحب ته به هم په اړه ووایو ننګ صاحب تاسې برخه ده چې موږ ذهني پوښتنه کوو که چېرته مو ځواب راکړ نو جوس تاسې خدمت کې دی او که چېرته مو ځواب رانه کړل کامیاب شم جوس بخورم او که ناکام شم دغه ترخه چکنی البته داری پوښتنې په وړاندې بچی بیخی زار و رسی چکنی است ورا لک تری تریخ دا و تریخ و تریخ خط مکه د مصر کې د اشمت په دغه پښتنو جنگ د ما ورقه مره خرابې کړې دواړو کې وسی بسر ته ویول چې ورسه تا سوالونه پیدا کړه ته نخر راوړه زم څنګه دا وخت ورقې راخستې وي او هغه دا نخلم کوي دې سر وو پل پل ننګ صاحب څخه د پښتنو وکړو ننګ صاحب لومړی پښتنه بل تاسو څخه وکړو چې په دنیا کې هغه کوم پاک ځای دی چې د پاکوالي سره سره بیا هم پرې څوک لمونځ نشي کولای منځ هر ځای کې خبر سي یو د کعبې د بام سر نه کیږي مدینه منورې د بام سر نه کیږي بس زوام مسلم دی نه نبوي څه چې ده مرقد نبوي نو زوام خو سم وو ننګ صاحب وایي چې تاسو په دیني معلوماتو کې هم ډېر تکړه یاستئ جوس وخورئ تاسو ملایم ځکه ملایسته
نو پختنه وکاو چې ملاتو په ذکر کې د دني ذکر مسمره وهل خړل دي خورست اوس نه نه ته ځکه چې وایال ته ډیر وهل خړل کېږي شنه لختي یا حشمت دا پختنه بیره په یاد لرکه ماونه کړی به وکړه ها دغه صحیح ځکه وی فکرونه ډیر دي چې سره له هره راس خوځي حشمت تاسو پختنه وکړو هغه څه شه دي چې خپل د پخې لري خو کله چې حرکت کوي د بل د پخو په زور زی اخو بایسکل ده څه خبر شي دوی په خې لري خو اخو ټایرونه لري د پخې نه لري خو او په وسیله زی پایدل باندې خړړای او سلفی سره سلفی سره او غلط بیا نه غلط نه بیا نو که غلط بیا چې غلط خو چګنی به وخه نه چګنی نه پورته سزا درکو میره باندې چې څه ځواب ده سم او اتمن کوم نقل لیکړی خو خیر نور پختنې شته دي له ننګ صاحب څخه به بله پختنه وکړو ننګ صاحب وایي چې هغه کوم پولي واحد چې وروستي څلور تورې ترې لرې کړی نو د ګنجي معنا ورکوي کوم پولي واحد دی چې دا څه ترې څه کې وایي هغه کوم پولي واحد دی چې وروستي څلور تورې ترې لرې کړی مقصد مکالمې پورې محدود دی که دغه کلمې وروستي څلور تورې موږ لرې کړو نو هغه کوم څه چې پاتې کېږي هغه به د ګنجي معنا لري یعنې هغه به څه وي یعنې چې پولي واحد دی کلدار به څه وي خو کل پاتې کېږي نو هغه نورې چې څه کې ډاړه یې کلدار همداسې ګوره نو څنګه به ذهن کار وکړو ننګ صاحب نقل خو به هم نه کړی پیسې به مې ډېرې لاس په لاس کړې مهرباني چې سس ښایي ځواب به سمو حشمت نو تا اندېښنه مه کوه خیر تا نه به مې پوښتنه وکړو اسانه پوښتنه وه بلې هغه کوم شی دی چې کله کله یې سره کېږدي خبرې کولی شي او کله چې سر پورته کړي نو خبرې نه شي کولی هغه څه دي چې سر یې ولګېږي خبرې کوي خو که سر پورته کړي خبرې نه شي کولی خوب بس سر کنم چکنی بس چکنی تا شد زواب دیگه سید نده ها؟ میره بانی؟ تو گرست در خدا و کنه مرچ لگ دیگه دیگه والا نن چکنی نده آت ساز ده بیخیت سایی ده؟ نو درود شالله دیر جدر کرده قلم مو خرده رسان و ما خود قلم هم دسته که خود بری پوی نشوی قلم کلا خبری کهیم ولی نکوی داده او سگور از کسی ولی کم خبری که او که نو که پورتا شون خبری نکوی زنه سید تا قناه در کول میو سات سل غلا غوړی ها ننګ صاحب بل په خپل ملتاس خو کړو هغه کوم عربي هواد دی چې د نوم معنی په فارسی کې شونډي او روړی ده لبنان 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 ننګ صاحب ډیر تکړه یې ستاسو مینه باندې څه مسله ده نو پیګم پختن مخکې مخکې ورسېدلې دي نه پیګم ماشاالله نه دي رسېدلې خو څه ده په عربي وادو کې بلد یم زه یو دا سوال دې ما تعلی ښه دي بلې هو مکمل الحمدلله عربي مې تر عربانو نه هم ښه زده ده داسې خپل ځان ته لږ والیو ورکړم ډېر ښه ښه وروستۍ پوښتنه کوم خو پوښتنه به داسې وکړم چې که څه هم شپږ پوښتنې وي درې ستا حق دي او درې د ننګ صاحب خو وروستۍ پوښتنه کوم که ننګ صاحب ځواب راکړ لومړی هغه به جوس سي او که تا راکړ تا هغه څه دي چې څلور پښې لري مګر حرکت پرې نشي کولی سالور پخې لري دا یې مډر سات ماریا پورا نقل ورکړ ننګ صاحب بس زه دا ځول بوب زده ننګ صاحب ځواب ورکړ نه جزده مده نه خو دای کېدای سي میز چپر کټ کېدای سي کټ کېدای سي کټ کېدای سي داسې صحیح شو تا خو حرکت هم کېدا د میز حرکت بس صحیح ده ته چکنی وخوره بیا بیخي میز بس حرکت چکنی مسله خو نه و د جوس مسله نه نه د چکنی نه د جوس مسله ما نن سایت مې وویل چې دا کټ ده و نه دا خبره نه منل کېږي خیر درنو لیدونکو زموږ د گیم د برخې پوښتنې هم دغه مروي ځواب راکړلی شو ننګ صاحب وګټله حشمت وبایلله نو اوس به یو څو پوښتنې لنګ صاحب څخه وکړو همدلته البته ننګ صاحب مخکې یادونه وکړله چې په عربي ژبه هم ښه بلد دی نو نه پوهېږم خپله به راته ووایي چې څنګه عربي ژبه زده کړه او تاسو ویل چې ښه په فصاحت سره هم غږېدلی شئ ما خو تقریبا د مکتب نه بعد دوره چې ماجر سوم پېښور کې او اسلام آباد کې دا مې دینی مدرسو کې تیره کړه او طبعا دینی مدرسو کې اساسي ژبه هلته عربي او اردو د همغه ملک ژبه ده نو اسلام آباد کې پنجاب کې نو هلته تحفیظ د قرآن مې کوو او په عین وخت کې د دارالعلوم دوره ما تر نهایته ورسوله خو د فراغت دورې کې بیا زه
افغانستان ته راغلم نو پاته شو بیا لاړم په سعودي ته عربي ملکونو ته نو لاس کالم عربي نړۍ کې تیر کړو سعودي عربستان کې انسټیټیوټ د ژبې عربي ژبې ادبیاتو انسټیټیوټ نه اول نمره فارغ شوم بیا مې اقتصاد وی بیا مې فوق تخصص اقتصادي پلان گزاري کړی دا دومره کارونه چې کړی دا ننګ صاحب ته د چاګنی ته دی ګوري دا چاګنی مخ ته وای چې سړی دومره بد سوي چې بلې مې دا لو بل اوس خام خام اوس ننګ صاحب ته وای چې وګوره ننګ صاحب ویل چې په دیني مدرسو کې وهلم خوړلې دي او مدرسو کې ولا چې مدرسو ته لایل قريه مولات خسته نه نه اس خو اتحاد مې ډیر کاو کندرا نیولې اما لختي اغه تحفیز دورې کې د منګه د 3 بجې د شپې درس شروع کیدو بیا د سهار تل منځنه بیا د سهار ل منځنه بعد نو بعد لږه به بیا تر 10 بجو بیا درسو بیا به بعد لږه منګه چای خورو وید کیدو به نو بیا تر غرمې بیا ل غرمې نه بعد به بیا ل منځنه بعد بیا شروع کیدو آن تر مخسنه یعنی د مخسن مخام مخسن مغرب تل منځه عشاء تل منځه بیا بعد لږه بیا به بیاتلو نو دا وخت کې نو تبه نغه دي سهار په وخت کې چې کله به خوب راتو نو موږ به پیخورې دول خو هغه قریب تر موږ ډیر زرنګو بیا به ووالو په لختو باندې خاطر هم په یاد ته دغه وهلو څخه وکنه ننګ سي ولا ټولې بدې خاطرې دي زه بدې خاطرې کوشش کوم چې یې کم حتی بيخي سړی چې ډېرې خاطرې ترخی وي وای ته قصې مکوي ځکه دا بیا په ذهن کې لانه کوي دا بدې خاطرې بیا نو تا ذهن ډکېږي بد بد پاتې کېږي نو یوه لویه ګټه مو کړې ده ننګ صاحب چې په مسله وایم د دې دنیا د هغې دنیا چې د قرآن کریم حفظ مو کړی دی څومره وخت مو حفظ وکړ تقریبا 3 کاله کې داسې وبوله خو له وړکتوب نه ما په آیندې مکتب دورې کې زه چې کله اول او دوم صنفونو کې وم د ما ډېر صورتونه یاد وو داسې کوم یعنی ډېر څلوېښت صورتونه به زما یاد وو او ډېر نور دینی مسلې آیاتونه تا احادیث می ډیر زده وو متفرقه آیاتونه می ډیر زده وو لکه آیات کرسی لکه سوره یاسین دې ته ورته یعنی دا هم څه وو ولا چې بس دې زده کړو دې وړکتوب ټولې دورې هغه زده کړې خې وي خو انسان هغه هغه حجم دې همغه وخت حادثاتو چون انسان وړوکی هغه اصلي حجم نه پیږي وس چې تلوي سي هغه په دې حادثه په حجم باندې پیږي ځکه تا ته حادثه درنخ کاریږي غمجن نه کاریږي هم عین حادثه چې ته ورسره مواجه کیږي هغه کته وړکتوب تلار سي همغه حادثه درته تر دې نه غټه تکرار سوي ده هم ستا په ذهن کې نه ده پاته سوي ځکه دا چې دا ماشوم ته وړا چکیږي نو دې پریکټس لپاره رواني لحاظ نه نن کته حادثه ته وړو کوي وګوري یو پو وای یو فیلسوف وای په دنیا کې دوا شیان همیشه فکر وکړه چې دا واړه دي او عادي دي یو په دنیا کې مثلا هر شی چې دی هغه عادي دي او دوم داسې فکر وکړه چې په دنیا کې څه غټه حادثه نشته نو دا دی الله تعالی هم حکم د چې تاسو صبر او تحمل وکړئ او حادثه په صلاح در سره ومنه ډېر زیات مننه ننګ صاحب خوشاله اوسئ کې درنور دونکو تاسو ته خبر څه ده خبر لري واخ خدای دمه ده وخت خلاص شو نو خبره ده ته لک چپ څه چې د ما خلو د ما ننګ صاحب ایت واخی هغه په عربي ژبه ها دې دن کې وفون شي په یګي ځینې کسان په یګي نو بعد فاصل نوصل معكم نور دونکو د سمو خبرونه دوام غوري ننګ صاحب سره په خبرونه کې د خبرې اترې ورسره لرو تاسو سمو ملتیا وکړي مننه کوم لاغ دونکو څخه چې تر اوسه سمو ملتیا کړي ننګ صاحب په کوم یادونه وکړه چې تاسو د اقتصادي ټولنې مشر هم یې ستې راځي په دې وغږیږي چې د افغانستان د اقتصادي ورستپاتې والی لاملونه څه دي څه کول پکار دي ورته
اقتصادی د افغانستان عمده بحث چی ده یا عمده اجنده چی ده زما په نظر چې د خلکو د ټولنو د پانتونونو او د دولت تر ټولو غټه اجنده باید اقتصاد د افغانستان وي ځکه اقتصاد مملکت په پښو دروي په عزتمندۍ ورکوي خودکفایي ته تا رسوي تا له احتیاج خلاصوي او په نړۍ کې د تا قیمت لوړیږي ته که د یو لوی تاجر د یو لوی فابریکې حیثیت پیدا کړي طبیعي ده چې خلک به تا ته احتیاج لري نو زما په نظر د عاقبمندګۍ رمز هم دا ده چې افغانستان همیشه په سیاسي پیوندونو کې پاته سوی یو ځل د انګریز ښکېلاک په لوبو کې پاته سوی بیا د اتحاد جماهیر شوروي په سیاسي لوبو په ښکېلاک کې پاته سوی بیا مثلا د امریکا یا بیا د دې سیمې کشمکشونو تر څو چې اجنده افغانستان په سیاسي په اصطلاح هغه فریقینو کې پاته وي یا قطبونو کې پاته وي نو افغانستان به د کشمکش دنیا وي افغانستان باید یو ځل اقتصاد محوري تیره کړي یعنی اقتصاد محوره نظام اقتصاد محوره دولت اقتصاد محوره ملت دا باید یو ری پریکټیس کړي معنا یې دا ده چې دا نور اهتمامونه باید ثانوي سي مثلا د ټولنې دینی تبدیلی دا باید هغه پریکټیس شي چې دائما موجود وي او د دعوت او ارشاد له لارې نه د بهبود او اصلاح او سمون له لارې دا که دولت په دغه اهتماماتو کې ډوب سنو اقتصاد او سیاست او نور ترې پاتې کیږي او ننګ صاحب ډېر پلان جوړ کړي دغه د اقتصاد د ودې هغه عمده لارې چارې ستاسو په اند څه ډېرې زیاتې مهمې څو لاندې لاندې ووایئ د افغانستان لپاره اول کورنۍ اقتصاد جوړونه اول خو دا اقتصاد محور نظام دوم په کور دننه اقتصادي پریکټیسونه اغازول ته مشارکتونه اغاز کړه مثلا دولت ماته د معدن په قرارداد راکړي ماته د هغه د خیر پروژې راکړي تاسې وګورئ په میلیونونو هکتار ځمکه چې هم اوبه لري هم د زراعت قابل ده دا همداسې پاته ده دا ورکوي ولسونو ته یې توضیح کوي ولس به آباد سي او دغدغه به کمه سي ډوډۍ به پیدا سي موږ به دومره ډوډۍ پیدا کړو چې د همسایه ملکونو ته به یې ورکړو درېیمه پټیاره چې ده هغه د سیمه ییزه اقتصاد پټیاره ده یعنې د سیمې له هیوادونو سره اقتصادي قراردادونه مشارکتونه او تړونونه له پاکستان سره له ایران سره له منځنۍ آسیا سره روسیې سره له چین سره او بیا له عربي نړۍ سره او له هندوستان سره زما په نظر دغه درې پټیارې د افغانستان اقتصادي وده تامینولی سي ننګ صاحب تاسو د دوو ولایتونو ولي پاتې شوی فراه او لغمان ولایت کله داسې وتلی یاستئ پیاده چې تللي اوسئ د خلکو حال و احوال هم اخیستئ د هغوی له حالاتو څخه مو ځان خبر کړی اورېدلي مو اورېدلي ترې اوسئ کومې ناورېدلې خبرې چې وي تاسې پورې نه وي رسېدلې خلکو څخه مو مخامخ اورېدلي او ډاډ مو ورکړی او یا هم څه اقدام مو ورته کړی اوسئ بلې و ولایت دوران کې ما په سختیو کې وخت تیر کړی دی طبعا تر ټولو لوی ګواښ او خطر به والي ته و نو ما پکې له خلکو سره ژوند کړی د پروژې مې تطبیق کړی دي په فراه کې هغه خلکو ته قضاوت یې زه پرېږدم نو لویو پروژو کار مې شروع کړی و په لغمان کې هم چې وم د لویو پروژو کار مې وکړو که په فراه کې هم د لویو پروژو کار مې وکړو فراه کې مثلا پانتون لویه پروژه ده په 2500 جریبه ځمکه کې موږ پانتون ته شفاخانه مثلا ولایتي 220 بستریزه شفاخانه موږ مثلا جوړ کړه یا مثلا هوایی میدان هوایی ډګر هم جوړ کړل ته ډیر نوریم دته بند بخش آباد لویه پروژه وه لغمان کې ما غوښتل د مشال کمرې نه پورته د ناصرو په سیمه کې صنعتي پارک جوړ کړم د لغمان د کونړ او د ننګرهار او د نورستان لپاره دا به د دوی د اقتصادي ودې یو مرکز و په سرخکانو کې مې مثلا ډیر لوی زراعتي مارکیټ تر پام لاندې و چې دا به د لاهور او پنجاب او د پېښور په کچه مرکزیت د میوو د وچو او لندو میوو حتی د شمال ټول د مزار نه به مرکز دا و بیا مې لوی پارک په 200 جریبه کې تر کار لاندې و سرخکانو کې نه ما غوښتل د افغانستان یو تر ټولو لوی میله ځای زه په لغمان کې جوړ کړم داسې لوی پروژو ته مثلا ډېر هم فکر و یا د ښار مدرنه کول دې باندې م کار کوو په سولري برق باندې مې ډېر کار کوو په بندونو باندې مثلا ډېر کار هم کوو داسې کله ګوشت ته که لاړ سي داسې که نورو لویو پروژو ته لاړ سي په دې ټولو باندې موږ کار یعنی لوی خو دا وخت او تهدیداتو ته کمبوتاتو ته د بودیجو کمبوت ته د خلکو مزاحمتونو ته یو مقدار داسې قومي باجګیره مشران و هغه ټولو ته که ته پام وکړې بازدارنده عوامل ډېر و نو زما په نظر زه
ګرځیدلم ډېره مننه اوس هم چې په مملکت کې یم نو په ماجرا کې ژوند خوند راکوي ناک صاحب پوښتنې ډېرې دي او خبرې مې ډېرې شوې خو زموږ د خپرونې وخت محدود دی زما سره یوه پوښتنه پاتې ده ته به پوښتنې کوي او زما به د اشت زړه تر هغو پورې خوړو خوند وګوري لږ به یخ شي چې خدای نخواسته معده مو خرابه نه کړي ځکه اشت له ګرم وي ډېر پلان ډکرې راته وایي دغه یو 52 کال عمر مو تیر شو څومره ملګري مو درلودل که ملګري مو تر اوسه پورې دا سره وفادار پاتې شوی دی او که نه سره ترې ټاکه وایي نه ملګری ډیر لرم او تر ټولو ډیره سرمایه زما ملګری دي او خوښیږم اوس هم یعنی ملګری پالنه سمفیان میرا باندې ګران دي د سمفیانو سره میزه سمفای یم زه هیڅ رتبه احساس نه کوم د عامو ملګرو سره زه ملګری یم عیدونه ما ټول په خپلوانو تیر کړی دي زه یعنی په عادت کې دولتي مقاماتو ته تللی نه یم ډیر کم پیښ شوی دي مګر دا چې ملګری مې ورغلی یم د ملګري په پاس باندې نور ما له خپلوانو سره او خپلوان خوند راکوي عزیزان خوند راکوي کلی خوند راکوي د وطن د تنارو ډوډۍ خوند راکوي هغه اطراف زمونږ یادیږي پسې خفه یو اشمت جانه ډېر هم یادیږي نو کاشکې داسې شرایط راسي چې ډېر آزاد وګرځو او کاروبار وکړی سو اوس خو د ډوډۍ غم هم ډېر ده نو خدای دې وکړي چې دا وطن غربت ته مزید لاړ نه شي کلی هر څه مې خوښېږي ډېره مننه ننګ صاحب مهرباني د خوړو خوند وګورئ وایي چې اشمت څه ډول اش تیر کړی دی والله چې خوندور دی اش خو چې ده ښه خوندور شي تیار خوړو کې مو څه ډېر خوښېږي موږ نه پوهېږو خو اشمت ترې دغه مې تیار کړی والله شی مې خوښېږي دا دغه دو پیازه او چار پیازه م کاته نو هر شی مې خوښېږي دی ملنګ پلو مې خوښېږي مای چپلاو می خوخیږي قابلی می خوخیږي بامی می خوخیږي لوګ ما سره دیوالی شروع لسته تو گوش کو کی چې قمیر اس خدمان دیوالی را شروع ان شاء الله یی چیزا کولش برات می رسه نو ولا چی و سر شه می خوخیږي دی هغه پراټه می خوخیږي ا داسی پیچی پراټه دا څه کی جوړیږي ننګرار کی ملای سره ل شیدو سره دود پتی غوندی اچ اصل ور سره چې قیمه کو سره دا ټول خو غریبی ده اوس چا زړه به اوس بد بد کوه هم بسر کې چا زړه بسر کې خو نه تاسو په بیا بیا زړه نه کنه د پیازا ورته مده کو ان شاء الله هو نو اشمت لطا مننه بسر کې لطا مننه نو دل نانګ صاحب څخه هم ډیره مننه کو چې راغې زما خبرونه ښکلی کړل کته هم زموږ د ډیرې پښتنو کې پکتیا خو دغه سیمه کې پراته دي پښتنې زیږي پښتنې دي خو نه درنه دي خو فکر کوم د ننګ صاحب په خوی باندې او په خبرو باندې کابل هوا تاثیر کړی دی نو اوس په تریو پیغام واورو په لنډو کې که چېرته لیدونکو ته څه ویل لري پیغامونه خو ما ټول ورکړو زما په نظر هغه پیغام چې په کار ده مینه ده خلوص ده په وطن کې ژوند کول دي په وطن کې خدمت کول دي او د دولت له عالی رتبه مقاماتو نه مې هیله داده چې ولس ته د خدمت زمینې ورکوي د جلکیو د تعلیم ممانعت م کوي دې باندې خدای خفه کیږي الله تعالی فرض کړی ده الله تعالی یو نعمت ورکړی ده چې هغه علم ده او د چا د کار بندش م کوي د میرمنو بخصوص هغه خپلو وړو وړو نازولو بچو ته ډوډۍ وړي رحم وکي ارحمو من فی الارض یرحمکم من فی السما ترحم او ترحم پکار ده او منفعت پکار ده یو بل ته نفر سور او ضرر نه رسول پکار ده لا ضرر ولا ضرار ډېره زیاته مننه ننګ صاحب درنو لیدونکو په دې هیله چې خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي پر یوټیوب هم کتلی شئ مننه له هغه لیدونکو څخه کوو چې د خپرونې تر وروستیو شېبو راسره مل وو تر بیا او بل وخت مو په پاکه لاس سپارو د هیواد په هر ګوټ کې چې یاست خوښه خوشحاله خاط شد ولرئ د الله په امان لا لدلمو مننه.